تاسو ګورئ دا د نیرار ولایت د خوګړو ولسوالۍ د وزیرو د تنګي دار سیمه ده. خو دا شاته چې تاسو ته کومه ساحه ښکاري دا د سکارام یا بزرګ چوکه ده. او دغه عربان د تورې بوړي خوانه دی خواره روان وو او بس دلته مخکې دې ځنګله کې لاندې شهیدان شوي وو. خو ډېر خوندور دی دې ته چې مونږ راغلو، مطلب دا لاره لږ ستړي کېدونکې وه، نوره منطقه ډېره ښایسته سرسبزه منطقه ده. ډاکټر جوړ شي، انجینر. انجینر نن میوه هیله ده چې زه غواړم په آینده کې یو ښه ډاکټر اوسم تر څو دغه خپل ځورېدلي او کړېدلي هېواد ته خدمت وکړم په دې برخه کې. بالکل دغه د سپین غره کمن وړه څوکه چې ده دا خو له دې ځای نه واضح معلومیږي، خو مونږ اصل کې د دغې غره هغه د جوړښت په باره کې خبرې کولې. سکل په دې غرونو باندې که ته فکر وکړې واوره هم زیاته شوې ده، دې غرونو ته ځانګړې ښکلا ورکړې که نه؟ ډېره زیاته واوره شوې د تېرو کلونو پرتله، سږ کال ډېره زیاته واوره په دې غرونو باندې شوې ده. السلام علیکم کتونکو، هیله لرم چې ټول کتونکو به راته روغ او جوړ اوسیږئ. کتونکو کومه سیمه چې تاسو ګورئ دا د نیرار ولایت د خوګړو ولسوالۍ د وزیرو د تنګي دار سیمه ده، هغه سیمه چې په طبیعي ښکلاو باندې سنبال ده. خسته ښکلي د نختر او جلغوزیو او همدارنګه د نورې غرنۍ ونې دلته موجودې دي. دلته په 2000 میلادي کال نه وروسته تر 2015 میلادي کال پورې دلته عربانو هم ژوند کړی دی، دلته قبرونه موجود دي. نو موږ د څو ملګرو سره دلته راغلي یو، غواړو د دې ځای ښکلا د دې ځای طبیعي منظرې له تاسو سره شریک کړو. هیله ده چې ویډیو وګورئ او د ویډیو د کتلو څخه خوند واخلئ. زموږ سره پاتې شئ. ګرانو کتونکو، لکه څنګه چې ما مخکې په خبرو کې یادونه وکړه، دلته د عربانو قبرونه موجود دي. ملګری ما سره راغلی دی، دا به تاسو ته دغه قبرونه در وپیژني چې د عربان کله شهیدان شوي دي او په کوم وخت کې کوم کال کې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کلیوال صاحب، که د دې قبرونو په باره کې معلومات راکړي چې دا د چا قبرونه دي او دا کله شهیدان شوي. دا خو د تیر نظام د طالبان د نظام نه مخکې طالبانو د حکومت نه
او د تیر نظام نه لږ څه مخکي او د عربان د توري بلی خوانه دی خواره روان وو او بس دلته مخکي د ځنګل کې لاندې شهیدان شوی وو به یو څو ټیم وروسته د نظام کې طالبانو دې طرف کې عبور ایستلې او به دلته راوړل او دلته خخ کړل. تقریبا څوم کال بو تاته یاد شي کنه یاره د چې شهیدان شوی دی هغه ټیم کې تقریبا 2003 او یا 2004 کال بو. دا د اسامه بن لادن ملګری یا نفر و کدا نور غنه بیل جوړ او بالکل بالکل اما غنه پر و چې توري بوډي ساحه او دغه صدا غرنجالې د دغه تاسو خو بینی داسي غرنجالې او دغه لاسم چینه ولې د غرنجالې د نو داسي اغه نه پلو به میله ودا اغه نه پلو به توره بوډه د نو د ټولو سره داسي نخته ساحه ده او توره بوډه په همدې قطار باندې موقعیت لري بالکل سل په سلو کې. ها د دې جنبه توري بوډه ته څومره لارو یاره داسي په ګنټو کې کوونو تقریبا داسي 2 غنټه مزل به توري بوډي ته وی او داسي 1 غنټه به میله وی ته وی. کتون کو تاسو د دې قبرونو په اړه معلومات ورده چې دا د عربانو قبرونه دي کله چې تیر جمهوریت نظام راتلونه په لومړی کې دا دلته امریکایانو شیدان کړي وو قبرونه دلته اوس هم موجود دي. د دې صحیح نورې منظرې نور زینب هم تاسو سره شریکو د خپل ملګرو سره د دې ځنی وسدون کې تر اغلی دي شپانه دي مال پی د دوه سره به هم خبرې کو زموږ سره پاتش. کتونکو مک سره په دې وخت کې د روحان البدر خصوصي خونځي مدیر او د خوګړو د خصوصي خونځیو د اتحادی رئیس هغه عارف الله کریمی موجود دی. دا هم مک سره په دې چکر کې مل دی. د دې احساسات به د دې چکر په حق لور. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله. کریمی صاحب د غزه خو دې وکتلو ډیر خسته منظرې لري ماشاءالله خوښ دې شولو زیا خوریر خوندور دی د زیته چې مونږ راغلو مطلب د لارې لګ سړکیدونکو وا نور منطقه ډیره خسته سرسبزه منطقه ده شنه منطقه ده او همیشه د شنه ځین چې خوهیږم او کوشش هم دا کوي چې د غزیانو ته ملګری مراوړو خپل مرترف. بالکل اوس چې د ملګرو سره راغلی تا سره ملګری موجود دي همکاران در سره موجود دي د خوشحالۍ احساس کوي کنه چې دغسې ماحول کې دغسې ځای کې ولاړې ملګری در سره دي د خوړو د نظام تنظیم هم نیول شوی دی. بالکل نو ډیر خوشحاله زه همیشه کوشش کوو چې د خپل ملګرو ته په داسې ځایونو کې مثلا شکر زمینه به ورته برابره کړو نو نن ورځ هم ډیر د خوشحالۍ ورځ ده چې ټول ملګري راغلي دي او دغه ځای مطلب مخکې نه و لیدلی د اولین ځل ده چې ورته راغلو نو خوشحاله یم او کوشش به بیا هم کوو انشاءالله چې نور ملګري هم دلته راولو او نور چې کوم ځایان د مونږ نه مثلا نه هم دي لیدلي آینده دپاره به کوشش کوو چې هغه ځایونو ته هم لاړ شو ځکه اوس الحمدلله امنیتي وضع جوړه ده کوم هغه نشته دی مشکل نشته دی مخکې دغه ځایونو ته څوک نه شو راتللی نو اوس انشاءالله وضعیت ښه دی. د دولت څخه د افغانستان د اسلامي امارت څخه څه غوښتنه لري چې دلته خو ځنګلونه موجود دي ونې موجود دي زیاتره خلک د دې ځای اوسیدونکي دي یا نور خلک دي د ځنګلونو د ویلو هڅه کوي یا د ونو د وهلو هڅه کوي د دولت څخه په دې برخه کې څه غوښتنه لري؟ دولت نو خو همیشه مطلب مخکې مونږ دا کومې ویډیوګانې چې کړې غوښتنه هم کړې وه د دولت نه مطلب که اوس تاسو فکر وکړئ دغه وړې ونې راشنې شوي دي که چېرته دولت د دغه رمو مخنیوی وکړي که نه ځکه د رمې دلته راځي دا ونې خپله تخم تلیي هر کال یې تخم تلیي او د مطلب دا بیرته دا تخم رشین کیږي که چېرته د دې هغه مخنیوی وکړي دولت مثلا د دغه رمو نو دغه به دا کومې منطقه چې خړې دي دا به بیرته شنې شي او د ولس خلک هم باید لږ فکر وکړي ځکه نور غرونه چې دي د نورو ممالکو یا د نورو ولایتونو ده زمونږ د افغانستان د نورو ولایتونو هغه شنه دي مطلب څوک سره کار نه لري زمونږ دا خلک چې دي نو د خپل د ملي شتمنیو داسې اهمیت ورسره نشي کړه دوه سمه د فکر پیدا شي او دولت هم به دې ته لږ توجه وکړي متوجه شي ورته او خلکو ته هم داسې عامه پوهاوی ورکړي که نه چې تر څو د خپلو ملي شتمنیو څخه ساتنه وکړي. په وروستیو کې کریمي صاحب د ویډیو کتونکو ته که څه پیغام لري مهرباني وکړي. ټول لیدونکو نه مونږ خواهش غوښتنه دا ده چې مطلب دا سیزن تر راشي اوس انشاءالله امنیتي وضع ښه ده
وازنه مشکل دا دی دولت نن بیا غوښتنه داده شي کچیرته ان شاء الله دا سرکونه چې د ساحو ته راغلی دي یو څه نو څه مشکلات پکې شته دي دغه ورغوي ان شاء الله سیلانیانو یا سیلګینو ته به دغه چکر زمینه یو څه نو څه ساید شي وسانه ډیره زیاته مننه کریم صاحب چې وخت مراک کور مدان سفیر اعظم سور ودان کلوال صاحب کدا پورته او د حقیقت ساحه چې موږ کوم ځای کې موقعیت لرو دا موږ ته پلنډ ډول سره واضح کړي. سمون صاحب دغه ساحه چې موږ چې کوم ځای کې موقعیت لرو دې ته د پراخیلو د غرنجالۍ سروې بالکل د موږ کوم ځای کې موقعیت لرو دې ته د غرنجالۍ سروې د پراخیلو د غره نو د سیدا بر چخکاری د په دی واورو باندې چې پوخلی د سپین سر چي دي د سې کرام لوړه سوکه ده سی بده ها نور اندغه چې راخته شي دغه د سې مخامخ کورونه تاسو تخکاری لاندې تخکاری تنګي کې چي دي او دا تنګي ده لاندې نشنی وبچ په روان دي نو دغه سموسي ده او غینه بره غشي مخامخ دغه تخکاری ده سپینې تیږې چې دی او دا د سکندری سوپالۍ ده او اندغه دره ده او دغه لاندې طرف چې دی د کوډم او دغه ساحه ده او دې طرف ته که تاسو خیل وکئ ډېره ګڼه ساحه ده د وینې د کرته بالکل نو دې ته د پراخیلو د دار سروې نو انشاءالله یو څو منټه بعد به انشاءالله موږ تاسو ورشو دې ته دار سروې کنه او موږ په لحال چې موقعیت لرو د غرنجالۍ سروې ډېره مننه انشاءالله هغه ځیان به ګورو خبرې به سره بیا هم کوو انشاءالله انشاءالله ګرانو کتونکو موږ چې دلته قرار لرو دلته یو شپونکې ماشوم دلته موجود دی د سره به د زړه خواله کوو السلام علیکم نوم دې څه شی دی عبدالرحمن د کوم ځای اوسیدونکی کوړم دلته څه شی کوي او د دې ځای نوم څه دی غرنجالۍ ده ښه دلته مال پې څه شی پې غواګانې دي که وزې دي وزې څو دانې دي لس مکتب وای که مکتب نه وای مکتب نشته نشته ها هیڅ چیرته دی مکتب نه دی ویلې ها نو ارمان لري چې مکتب وای ها که چیرته ته مکتب وای تا ته د مکتب زمينه مسايده شي ته شي غواړي جوړ شي مکتب نه غواړي ډاکټر جوړ شي انجینر انجینر ها د خلکو څخه څه غوښتنه لري د حکومت څخه چې دلته تاسو مکتب جوړ کړو کنه جوړ کی بیا ته مکتب وای ها ډیر ښه څه در سره شته چې موږ ته وړاندې کې د کوچین خو یا د شپانه خو اکثره چې د میږي وزي وی کنه ټپی وای تا ته شز ده دی نه ده ته ځه نو ټپو وای ځه وای ځه یو چه وای ها ځه یو چه وای ته دا یو چې زه نه د خندانه معلومیږي یو چې وای زه نه دې زه او دا غشې ځان سره ګرځي دا چې دې ډوډۍ دا او به در سره شته دلته نږدې چې توبو پیدا کیږي ها ډېره مننه ماشاءالله تونکو دا شاته چې تاسو ته کومه ساحه ښکاري دا د سکارام یا بزرګي چوکه ده دا د ځمکې یا د سمندر د سطحې څخه په زرګونه کیلومتره فاصله لري دا لوړه ده تقریبا په افغانستان کې په غرونو کې لوړې څوکې خو به زیاتې وي لکه د پامیر څوکه شوه یا نورې مهمې مشهورې څوکې خو سکارام هم یوه ډیره مشهوره
څوک ده چې دا د بزرګي څوکی په نامه یا د سکارام د څوکی په نامه هم شهرت لري. دا څوکا د سپینار په ساحه کې موقعیت لري. دا ساحه چې دا د دینه دی طرف ته د افغانستان خاوره د اخوا د ډیورن پرځ کرخه ده. نو دغه سیمه چې دا همیشه په واورو باندې پوښلی وي، د دې ځای څخه تقریبا که په ساعتونو باندې حساب وکړي 15-16 ساعته لار چې کومه ده ابریم ته ده، او د هغې نه خوا بیا 2-3 ساعته لار بیا دی بزر کې څوکې ده. تاسو ته په ویډیو کې دا یو څه اندازه نږدې معلومیږي، خو دا داسې نه ده، دا ډیره لرې ده. نو دلته یو څو نفر دي موږ سره په دې چکر کې مل دي، او دوی فکر کوم د دې بزرګي څوکې په حقله بحث کوي، د دې ځایونو ننداره کوي. زه به له دوی سره خبرې وکړم. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاتہ. څنګه یې وروره؟ او کله راته ووایي چې تاسو د څه په اړه اوس خبرې کولې؟ والا موږ خو اوس په الحال د سپین غره د واورو او دارنګې د طبیعي ښکلا په باره کې خبرې کولې. واقعاً دا زمون د افغانستان هر یو غر، هر یو سیمه دا بیل ښایست او یو بیله ښکلا لري. بالکل. نو په همدې خاطر موږ هم راغللو تر څو دغه د خپلې سیمې د غرونو د ښکلاو څخه یو څه خوند واخلو. نن راغلو د خپلو ملګرو سره، تر اوسه همدلته یو انشاءالله، باقي به یو څه منظرې به کوو، هغې نه بعد به بیا انشاءالله ځو. چکر مو وخلو، چکر خوند وکړي او که نه؟ چکر خو ماشاءالله بیخي خوندور و، او دې ساحې ته موږ لا راغلي نه و. دا لومړی ځل و دېته د دار سر وي، او دا ټول هغه طبیعي ډول منې الله تعالی پیدا کړي دي، او د دوی دغه نخترې او جنغوزي ونې دا نو بیا یوه بېله ښکلا دغې سیمې ته یې وربخلې ده. مخکې مو اشارې کولې د سکارام څوکې په اړه هم خبرې کولې، که د ټول غر په هکله. د سکارام څوکه خو د دې ځای څخه ډېره زیاته واضح معلومیږي. بلکل، دغه د سپین غره کومه لوړه څوکه چې ده، دا خو له دې ځای نه واضح معلومیږي. خو موږ اصل کې د دغې غره هغه د جوړښت په باره کې خبرې کولې، چې د دغې سپین غره اکثره د اخوا د خوا تنګیو نه اوبه چې دي ټول دا د وزیرو په تنګي منې راوځي. لکه اکثره دا د زاوی ساحې نه هم د دې ابراهیم سره دا ساحه چې دا ټول همداسې اوبه راوځي، همداسې دا د سپین غره د بزرګي څوکې نه هم اوبه همداسې راوځي. موږ په دې باره کې تنګي کې راوځي، د وزیرو تنګي کې. هو بالکل، دا همداسې په تنګي کې راوځي، او بیا ښکته دا د وزیرو ساحه چې کومه ده ټول د همدغې نه اوبه کېږي پټي، او دا کر او کښت ټول په همدې منې کېږي. دا ځایونه خو دې وکتل، ماشاءالله ډېر په طبیعي ښکلاو باندې سنبال دی. د خلکو څخه څه پوښتنه لري، یا په عامه اصطلاح باندې لیدونکو ته که څه پیغام لري؟ او نو مهرباني بس له ټولو لیدونکو څخه مو هیله دا ده چې دوی مو همدغسې د خپلو د خپل هیواد د ښکلاو څخه خوند واخلي. بالخصوص ځانګړې غوښتنه مو د دغې ځایي خلکو څخه په مجموع کې د دغې ټول ولس څخه ده چې دلته ځینې دغه د جنغوزیو ونې دا دغه په غیر اصولي شکل منې وهل شوي دي، یا په تبر وهل شوي، یا فرض که د دوی مانډان په غیر مسلکي ډول منې وهل شوي دي. نو له ټولو څخه مو هیله دا ده چې دا یوه ملي شتمني ده، د دغې ملي شتمنۍ په ساتنه کې هر یو کس باید خپل مسؤلیت ادا کړي. صرف دا داسې نه کوو چې صرف دولت ته په غاړه کې ورواچو ام هغوی به ساتنه کوي، نه. دا د هر یو د ټولنې د هر یو فرد مسؤلیت دی چې د خپلو ملي شتمنیو ساتنه په ښه شکل سره وکړي. ډېره زیاته مننه. کور ودان چې موږ ته مننه له تاسو هم چې موږ ته مو د خبرو کولو وخت راکړو. مننه. بل ملګری د سره ولاړو فزیم الله کریمي، نو د سره به لنډې خبرې کوو. فزیم الله کریمي صاحب ستړی مش خیر سي؟ مننه. تاسو ستړی نه یاست؟ مننه. د سپین غره ننداره مو وکړه او که نه؟ بلکل. د دې څخه لږ خوشي چې دا هغه به ملک سي راشي. سپین غره دې څخه ښکاري، ما د سپین غره د واورو په هکله سره خبرې وکړې، او بل هم دا ویل انشاءالله د لوی اختر څخه وروسته سکارام څوکې ته د چکر دپاره تیاری نیسو، دې په هکله سره خبرې کولې. بلکل. سږ کال په دې غرونو باندې که ته فکر وکړي واوره هم زیاته شوې ده، دې غرونو ته ځانګړې ښکلا ورکړې که نه؟ ډېره زیاته واوره شوې د تېرو کلونو په پرتله. سږ کال یې ډېره زیاته واوره په دې غرونو باندې شوې ده. دې ځای ته ولا دې ځای کې ولاړې او د سپین غره ننداره کوي، د تور غر او د دغسې د دار د دې سر د ونو خوند کوي د دې ځایونو کتل ننداری که نه؟ ډېره زیاته
خپل لري دازي او خوند ډیر زیات خوند کوي واقعا ځکه چې د سر تر وه چې د غره سر ته دلته داون یو قسم ته آواز کوي چې دم به بل خوند کوي خلکو ته څه پیغام لري خلکو ته مې دا پیغام دی ټولو هیوادوالو ته کولی شي هلته خو په ډاډه زړه راشي او دغسې ښایسته ځایونو څخه لیدنه وکړي ځکه چې اوس مکمل امن دی او هېڅ مشکل نشته دی او لاره یو څه سخته ده خو خوند کوي چې دلته راشي شکر سړی وي ډیره مننه تاسو نه مننه ژوندی اوس کتونکو دا تاسو چې ښکته کومه ساحه ګورئ دا د وزیرو تنګی دی کله چې د وزیرو تنګی خلاص شي د هغې نه وروسته بیا ترم دی او د ترم نه اخوا بیا سپین غر دی چې دا همیشه په واورو باندې پوهلی وي د وزیرو تنګي ته دا اوبه د سپین غر څخه اکثریت راځي څنګ ترالو کوم چې د وزیرو او د وزیرو او همدارنګه د پچرګام خواته ساحه د دې خواته راغلی د دې ځنه مختلف صحیح کاری دا کلیوال صاحب راو پیژني چې دا کوم ځایونه دي کلیوال صاحب مهرباني خو صاحب دا کوم ځکه چې مونږ ولاړیو دا ساحه چې دا د پیراخیرو در سره اخیری ټک دی او دینه چې تاسو د مخ مخ کاری دا نو د دې خوځاخیلو د دار سر دی دار سر دی بالکل ان سی غره کې بلال شو د مخه مخ د غخر بوک چخکاری دا د دې میلوي خپل جک سر دی میلو چورته وی دې ته میلو وی یو غجی غا تور غر چخکاری ونه چپ چډيري دی نو دې تور بوډه وی تور بوډه وی او موږ سی برکی وزو خکتا دا کورونه کتاش تخکاری د دغه غره په دې کوڅ سړکی بالکل دا اگام دی او دا اگام دی او دغه سرک د وزیرو نه پیوخت دی لا شینکی غاخی کندوی او دغه دی په دې ډاک کې ورغله دی لاندې دی هغه نه خطر دی چندلینه په هغه باندې شینکی غاخی کندو ته وینو دی په لو اگام تنګی کو مخسر اپ دی چکر کی یو بل ملګری چې د جلال آباد خار څخه راغلی دی او دلته وس ولاړ دی د یو شنه ځنګل او د وښنی دری ننداره کو د سره خبرې وکړه السلام علیکم وعلیکم السلام سلیم شه مننه کور ودان کلیدونکو ته ځان ماری پی نوم می الفت همدر د ننګرهار ولادت د خوګړو رسول څخه کوم ځای څخه اوس راغلی دی چکر په لحال خو زه ننګرهار راغلی یم جلال آباد نه د ملګرو غوښتنه وه چې راشو دلته او د خپل غر ته وخیژو په لحال چې په کوم ځای کې ولاړو مونږ دغه د دار سر دی چې ډېرې ښایسته منطقې ولیدلې ښایسته ونې وې ښایسته ځنګلونه وو ښایسته چمنونه پکې وو چې ښایسته مېلې م له ملګرو سره ډېر زیات خوشحاله شوم ډېر ښه دې وکړه دا ځایونه خو دې ولیدل مخکې خو دلته نه وې راغلی دی ځای نندارې د دې ځای دغه منظرې خوند درکې وکړه بېشي ډېر زیات لرندې زیات ځکه مونږ خو خپله مصروف وو ډېر زیات او بس چې څنګه راغلو دلته زمونږ هغه ټوله ستړیا هم له منځه لاړه ده نو ډېر خوند هم ترېنه واخیستو تاسو که وګورئ دغه ښایسته غرونه دېخوا ځنګلونه دا ونې نو دا د انسان ته بېشي دغه مثبته انرژي ورکوي نو ډېر خوند هم ترېنه واخیسته څه شي لیواله کړي چې دې چکر ته راشي د دې ځای لیدنه وکړي او بس د ملګرو غوښتنه وه بلکې دغه مونږ د مخکې نه پلان تړلو تر څو دلته راشو غر ته او دغه غر کې ونې وګورو زمونږ دغه ځنګلونه دي همدارنګې مختلفې سیمې دي د ثبات بلدتیا ولرو نو په دې خاطر دلته راړو تر څو د چکر نه خوند واخلو ډېر ښه شخصي ژوند ته به راشو څه مصروفیت لري اوس فلحال فلحال زه د یو استاد دنده مخته وړم چې په خصوصي مکتب کې زده کوونکو ته سالمه روزنه ورکوم تر څنګ خپل محصل مته پونځي پای کې ډیر کوم سمستر تقریبا دریم سمستر په خیر شروع کیږي دغه جوزا کې بخیر څار مان لري د تی پونځي دی ولې شروع کړی په کومه هیله باندې هیلم زیات دي خو وا د هیل نه مې وه هیله دا چې زه غواړم پاینده کې خو ډاکټر وسن تر څو دغه خپل زوریدلې او کړیدلې هیواد ته خدمت وکم په دې برخه کې په تابت کې چونکه مونږ ګورو د تره زمونږ د هیوادوال چې د بیرون زیدو هیوادونو تلته تابت په خاطر باندې ډاکټران ته نو ان شاء الله کچر دلته زواران با احساس اوسي د خپل هیواد لپاره کار وکي دا هدف فقط هغه ایمانی او فرضي ودنه د بعد
وګړي تر څو د خپل هواد لپاره د خپل وګړو لپاره خدمتو کې پدې کې نو داس بغړ ارمان ده ان شاء الله تعالی دې ټول ارمانونه او ټول هلي پوره مننه تاسو سره ورستو کې کلیدونکو ته لن پیغام لري مې روانه لیدونکو ته پیغام دادج کې چیرته دوی مثلا کوم روزمره کارونه کې تر څنګ باید دوی حتمن په مېش کې نه هي پافته کې زل چکر تلاټ شي دا ساحو تر شي تر څو دوی هغه ذهنونه ریفریش شي دوی هغه مثبت انرژي واخلي نو باور کړئ چې ټول دنګ تم پیغام دادې چې باید دوی راشي د دې غرون نه دغه ونه نه دغه ځنګلونه لیدنه وکړي تر څو دوی هغه ټول استړیا ویل منځلار شي او بل خصوص موږ دغه ننګرهار او خوګړول سوالې چې دا یو غرنې سیمه ده کو فکر وکړو دغه اوس فل حال دار سرورته د موږ ولاړ یو ډېر خسته او نهردون کې منظرې مو کړل ډېر خسته زین مولې د لږ ډېر متاثر شو ډېر خوند ترنه واخیسته ډېر عزت مننه چې موږ ته خبر کول وخت خیر سمانه تسم کوو دان مهرباني خیر سي کتونکو دا الفت خان خمدرد چې د جلالباد خار څخه د دې دار سیمې کتل ترغلی او خوشاله او د دې چکر څخه د دې سیمې د لیدنې څخه اغه لیدونکو چې غواړي د ساحه تر شي کول شي هر وخت راشي ځکه افغانستان کې وسمنت کول شي د افغانستان مختلفو ساحو تلاټ شي او دغه سیخ کول زینو د لیدلو څخه خوند واخلي
منوالو دا زموږ خبرونه چې د ننګرهار ولایت د خوګړو ولسوالۍ د وزیرو د تنګي د دار سر باندې موږ تاسو ته برابر کړی وه. هیله لرم چې د دې ساحې د ښکلاو څخه د منظرو څخه تاسې خوند اخیستی وي. دا زموږ خپرونه که چېرته داسې دغه خپرونه خوښوئ لایک کوي کمنټونه وکوئ یا کومې نیوکې لرئ کولی شئ په کمنټونو کې موږ ته واضح کړئ. نو دا زموږ خپرونه تر بیا چې ستاسې په درانه خدمت کې حاضرېږو. د الله په امان.